علي زمانه مو لا خوارزه کی بند یار دغل تم بند دیکھو دیکھو راځه راځه داسه بغیرتی جوړ کړی دی یار ها کنا غزا ما لور شو نه نه هلته خو به کوله وي که نه په هغې خو رالو دا مونږ اوس په کومه رالو دلته کښې به ولاړ شئ تاسو یو کار وکړه که نه هغې تاسو لاندې کوشې په هغې را شئ خیال کوه بچې ځان هم دغه نه کوې نو هغې ځان له اریان دي چې داسې وګوره زه کنډه تاره ته کته کړم یا مې پکې نخلي صبر وکړه خدای جړې وباسه خو اریان په دې یم ته لږ شه چې خپه دي ته کېده مه خوشه ته لږ خوشه که نه داسې د بېغیرته بچي دي ځه ځه زه وړه هو مو ته چې راشي نو چلو گزرتے جاؤ تو جا دیکھو نا دیکھو دل ترا دے دیجا کی لان دے رہے راځه یې په دې راځه را وړه ما پېخپه یخې ده را وړه که جبال تلوار وکړه شابه را وړه زه راځه راځه لکه راځه اوبه کم دي راځه